بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مې قبول کړئ ملګرو. صادق شاه صادق یم. امید لرم چې روغ جوړ به یې او د ژوند په ښو مرحلو کې به یې. یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د یو څو نوي شعرونو سره. امید لرم چې ستاسو به خوښ شي او خوندونه به ترې واخلئ. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې بس وفا کړه نور څه مه کړه، بس وفا کړه نور څه مه کړه، په رښتیا کړه نور څه مه کړه، بس وفا کړه نور څه مه کړه، په رښتیا کړه نور څه مه کړه، او ستا خیرې ماته دعا شه، ستا خیرې ماته دعا شه، خامخا کړه نور څه مه کړه، او زما ستا لاره یوه ده، زما ستا لاره یوه ده، زړه صفا که نور څه مه کړه، زما ستا لاره یوه ده، زړه صفا کړه نور څه مه کړه، او چرته تلل دي بس پاسېږه، چرته تلل دي بس پاسېږه، بسم الله کړه نور څه مه کړه، چرته تلل دي بس پاسېږه، بسم الله کړه نور څه مه کړه، او زه خو ستا پروا کوم خو، زه خو ستا پروا کوم خو ته زما کړه نور څه مه کړه، او یا بنده دا حقیقت دی، یا بنده دا حقیقت دی، یا بنده دا حقیقت دی، خدای رضا کړه نور څه مه کړه، یا بنده دا حقیقت دی، خدای رضا کړه نور څه مه کړه، خدای رضا کړه نور څه مه کړه. یو غزل دی د لنډ بهر چې لږه خندا پکار ده، لږه خندا پکار ده، مال رسا پکار ده، لږه خندا پکار ده، مال رسا پکار ده، او دې سړي جرم کړی، دې سړي جرم کړی، دله سزا پکار ده، او څنګه چې ستا پکار ده داسې زما پکار ده، او څنګه چې ستا پکار ده داسې زما پکار ده، دومره کمزوری نه یم ستاسو دعا پکار ده، دومره کمزوری نه یم ستاسو دعا پکار ده، او مزدوري ګرانه نه ده، مزدوري ګرانه نه ده، مضبوطه ملا پکار ده، مزدوري ګرانه نه ده، مضبوطه ملا پکار ده، او بیګا نشه وشوه خو نن لږه بیا پکار ده، بیګا نشه وشوه خو نن لږه بیا پکار ده، او صادق د زړه خبره، صادق د زړه خبره، بیخي صفا پکار ده، بیخي صفا پکار ده. یو غزل بل دی چې دا چې زه پکې اوسېږم جناب، دا چې زه پکې اوسېږم جناب، د دې خلقو نه یریږم جناب، دا چې زه پکې اوسېږم جناب، د دې خلقو نه یریږم جناب، او زه حیران په دغه یو خبره یم چې، زه حیران په دغه یو خبره یم چې، که زیاتېږم نو ورکېږم جناب، زه حیران په دغه یو خبره یم چې، که زیاتېږم نو ورکېږم جناب، او که د دې خلقو په حال خندا کوم خو، که د دې خلقو په حال خندا کوم خو، هم د دوی په حال جړېږم جناب، او زه د چا سره سیالي کولی نشم، زه د چا سره سیالي کولی نشم، زه خو هر چاته پسخېږم جناب، او که ته سل ځله انکار زما نه وکړي، که ته سل ځله انکار زما نه وکړي، زه ستا سترګو کې ځلېږم جناب، که ته سل ځله انکار زما نه وکړي، زه ستا سترګو کې ځلېږم جناب، او ستا په سر به دا خپل سر د تنې بیل کم، ستا په خپو کې به خښېږم جناب، او زه صادق دومره حساس یم ته ګوره، زه صادق دومره حساس یم ته ګوره، او په دشمن هم خفه کېږم جناب، زه صادق دومره حساس یم ته ګوره، په دشمن هم خفه کېږم جناب،
په دشمن هم خفه کېږم جناب. او د راتلونکي پروګرام پورې په لوی الله سپارم. د الله